अस्सलाम वालेकुम زه ډاکټر شهریار خان کنسلټنټ کارډیالوجیسټ یم او نن به تاسو ته په دې ویډیو کې په صحیح طریقه باندې د ای سی جی د کولو چل په یو ریل پیشنټ باندې ښایم ځکه چې کله د ای سی جی لیډ سټیک نه وي لګېدلی یا د ای سی جی د ماشین نه سټانډرډ پروتوکول یعنی سیټینګ سټیک نه وي نو د ټول ای سی جی انټرپریټیشن غلطیږي کله د ای سی جی لیډز د شانه یعنی پوسټیریرلی هم لګول پکار وي کله خې طرف ته غي ته رائټ سایډ لیډز وي او کله د سیټینګز د ای سی جی د ماشین نه یعنی د سټانډرډ پروتوکول نه بدلولو ضرورت هم راځي نو دا ټول خبرې به تاسو ان شاء الله په دې ویډیو کې را سره زده کړئ د ټولو نه اول به د ای سی جی په ماشین دا 10-25 رول وګورئ چې تاسو ته په دې باندې 10 وولټیج او 25 سپیډ ښکاري ګورئ دا ما دلته سپیډ 50 کو نو هغې سره ای سی جی څنګه بدلیږي خو دا 10-25 به کنفرم کړئ ځکه چې سټانډرډ پروتوکول 10-25 دی د هغې نه پس به تاسو ای سی جی کوئ مخکې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه ډاکټر شهریار خان تاسو ته مخاطب یم او نن د دې باره کې خبرو کوم میډیکل سټوډنټس سره ولاړ دي فیوچر ډاکټران دي تھرډ ایئر میډیکل سټوډنټس دي چې ای سی جی څنګه پرفارم کیږي یعنی ای سی جی څنګه کیږي لیډ څنګه لګي ای سی جی ماشين کې بس وګورو او بیا په ساجد زمنګ خپل کس ته د منی به ای سی جی هم کو دا هم تاسو وګورئ چې یو پراپر ټیک ای سی جی څنګه کیږي ځکه چې کله د ای سی جی لیډز غلط لګیدلی وي یا لکشان مسپلیس وي نو بیا کې هغه انټرپریټیشن ټول غلط کیږي نو د ټول نه اول د ای سی جی سټانډرډ پروتوکول څنګه ما تاسو ته ویل دا دی چې د ماشين نه چې کوم رول دی هغه 10-25 رول دی 10-25 یعنی وولټیج به 10 پکار وي او سپیډ اف د پیپر اون د ماشين 25 پکار څومره چې د ای سی جی لرنینګ وي هغه په 10-25 رول باندې کیږي کو فرض کستا د وولټیجز واړه راشي او ته غټې وګدې نو هغه به ته د وولټیج به 10 نه 20 کې او کو سپیډ فرض کته ته ار ډیر نږدې راشي او ته چې ماته د منس کلیر ښکار شي لکه فرض کا ساينس ټیکیکاډي وي نو په هغه صورت کې به ته سپیډ به ډبل کې خو سټانډرډ د ماشين نه پکار دی چې اول د ای سی جی نه مخکې اول په ماشين کې سیټینګ وګوري چې په 10-25 باندې سیټ دی کو نه کو په 10-25 باندې سیټ نه وي فار ایگزامپل او یو کس ای سی جی وګوري نو هغه به فرض کا سپیډ 50 وي او دلته هغه ای سی جی وګوري دا خو بلاک دی یا ایکسټریم ریډیکاډیا ده منس کې بعد ای سی جی سپیډ سوي ابا 50 شوی وي خدا ته په پیپر کې مخکاري ګوره دا 25 دی او دا 10 دی نو په پیپر کې هم فرست ثینګ وچ یو سی اون د ای سی جی پیپر از 10-25 رول دا به ته کنفرم کړي چې په سټانډرډ پروتوکول شوی ای سی جی او کنه نو اوس دې نه پس نن موږ د ای سی جی پلیسمنټ لیډز پلیسمنټ باندې خبره کو د دې یو نیمونیک ته د لیم لیډز مطلب چې لاسونو خپو والے لیډز لګول ریډ یور گرین بوکس نو ته کو دسي وګوره ریډ یور گرین بوکس څنګه چې هر سمنګ د خلاص نه سٹارټ کو نو دا به تاسو د رائټ آرم نه سٹارټ کړئ ریډ یعنی ریډ یور یلو گرین مطلب چې دلته به گرین د الکترود او بوکس بلیک دا بلیک پکې نیوټرل وي نو ریډ یور گرین بوکس دا نیمونیک ته د لیم بدل څنګه بدلېږي ګوره دا چې کم دی ریډ دی دا بستا په دې لاس باندې داسې لګي ټیک ته دې باندې بجلو لګي دا داسې بیا چې کوم دی دا یلو دی نو دا یلو به په لیفت باندې لګي او دا گرین دی نو گرین به په لیفت فوټ باندې لګي او دا چې کوم دی بلیک دی نو دا نیوټرل وي دا به په رائټ فیټ باندې لګي نو دا هغه ریډ یور گرین بوکس د دینه نو ریډ یور گرین بوکس د دینه پته لګي چې کوم د پریکارډیل لیډز دي دې ته چیسټ لیډز هم وي او پریکارډیل لیډز هم ته وي ټیک ته په دې باندې نمبر لیکلی وي V1 to V6 وي دا نو شپږ چې کوم دی چیسټ لیډز وي او څلور لیم لیډز وي موږ ای سی جی ته 12 لیډ ای سی جی وایو حالانکه دا الکترود څومره دي 10 دي خدا موږ سره چې کوم پکچرز دي هغه د 12 ډایرکشنز نه اخلي نو دیټس وای ای سی جی 12 لیډ ای سی جی وي خو اکچوال چې کوم دغه وي الکترودز وي نو هغه 10 وي کله نه کله رائټ سایډ په کار وی لکه ډیکسټروکارډي وي نو په کې د لیډز بیا ته انسټډ اف لیفټ سایډ ته رائټ لګي کله پوسټیریئر هم پکاري چې کله موږ په ملا باندې 7 8 9 پوسټیریئر انفارکشن کې لیډز لګو نو هغه ورسته خبرې کوو اوس راځو چې د مریض په چیسټ باندې به رائټ یعنی په ټیک انټرکوسټل سپیس کې د الکتروډز څنګه لګو V1 to V6 نو رف دغه داسې دی بیا ته په مریض باندې خیم چې تاسو به کله دا پکې لږ زوم کا دا جوګولر ناچ دی د دینه چې کله تاسو لاندې راځئ نو دلته یو ریچ شان فیل شي یعنی یو رف ایریا فیل شي هغه رف ایریا یا ریچ ته انګل اف لوئس وي یا ورته سو ایکسټرنل انګل هم ته وي د ایکسټرنل انګل ته مخامخ سیکنډ ریب وي او د هر یو ریب نه هم د هغه ریب انټرکوسټل سپیس وي خو لاندې دی لکه د سیکنډ ریب نه لاندې سیکنډ انټرکوسټل سپیس وي ثرډ ریب نه لاندې ثرډ انټرکوسټل سپیس وي فورث ریب نه لاندې فورث انټرکوسټل سپیس نو په دې طریقه به تاسو فورث انټرکوسټل سپیس ته راشئ
دا پکې ډېر مهم دی دا پوینټ. دا وګورئ دا هغه سټرنل ناچ دی یعنی یو کوتې یا ډیپ شانتې دی. دې ځای نه به تاسو لاندې راځئ. کله چې تاسو د اینګل آف لویس یا سټرنل اینګل ته راورسئ نو دا رف لکه ریجډ شان سرفیس وي. د رف ریجډ ایریا ته مخامخ سیکنډ ریب دی. دا وګورئ تاسو دا دویم ریب دی. اولنی ریب هغه دویم ریب دا دی. د دې ریب نه چې کوم دا لاندې سپیس دی دا سیکنډ انټرکوسټل سپیس دی. د هر ریب نه د هغې انټرکوسټل سپیس وي لاندې. لکه دا تھرډ شو نو دا تھرډ انټرکوسټل سپیس دی. دا فورث شو دا فورث انټرکوسټل سپیس دی. نو تاسو به په دې طریقه باندې فورث انټرکوسټل سپیس ته راورسئ. کله چې تاسو راورسئ نو په دې ځای کې به V1 ولګوئ، دلته به V2 ولګوئ. اوس دا کلیویکل بون دی. نو د کلیویکل منځ والا ایریا ته مډ کلیویکولر لاین وي. کله چې تاسو V1 V2 ولګوئ لکه دا V1 شو دا V2 شو نو V3 به لا نه لګوئ. د کلیویکل د مډ باندې به لاندې راشئ، خو چونکې دا خو فورث انټرکوسټل سپیس تاسو به دې پنځم انټرکوسټل سپیس ته راکوشئ. پنځم ته به راکوشئ او په دې ځای کې به تاسو V4 ولګوئ. نو V3 به بیا د V2 او د V4 په منځ کې دلته ولګوئ. باقي V5 او V6 به تاسو هم په دې پنځم انټرکوسټل سپیس کې لګوئ. لکه دلته به اکزیلري لاین کوم انټیریور اکزیلري لاین کې به تاسو V5 ولګوئ او مډ کې به V6 ولګوئ. نو دا داسې راشي چې لکه V4 5 6 دلته راشي، 3 دلته راشي او V1 V2 په فورث انټرکوسټل سپیس کې راشي. دا پکې ډېر مهم پوینټ دی چې تاسو صحیح انټرکوسټل سپیس کې خپل لیډز ولګوئ. په سټرنل رائټ بارډر باندې به ایز نیر ایز پاسبل لکه څومره چې نږدې وي V1 ولګوئ دا به V1 شي. همدغه شان به لیفټ سایډ ته V2 ولګوئ. V2 چې تاسو کله ولګوئ نو V3 به پرېږدئ. کلیویکل مډ کلیویکولر باندې به لاندې لږ راشئ، خو په ففت انټرکوسټل سپیس کې یو سټیپ به لاندې راشئ. V4 ولګوئ او په منځ کې به V3 ولګوئ. بیا به په انټیریور اکزیلري لاین باندې همدا V4 ته مخامخ لکه هم په هغه انټرکوسټل ففت انټرکوسټل سپیس کې V5 ولګي او په مډ اکزیلري لاین کې به V6 ولګي. اوس دا لیډز به موږ په ساجد باندې لګو او تاسو ته به ښکاري چې دا څنګه دغه کېږي. دا ګوره V1 او V2 ولګېدو نو V3 به موږ نه لګو. کلیویکل په مډ به موږ لاندې راشو ففت انټرکوسټل سپیس ته، لږ نور هم لاندې راشه. دا په ففت کې موږ V4 لګو او د دې دواړو په منځ کې یعنی آلموست د ریب د پاسه به V3 راشي. نو څنګه دا تاسو کوي دا V1 دی دا V2 دا په فورث انټرکوسټل سپیس کې دي. V4 لږ لاندې شو په ففت کې او هغې سره مخامخ ټول هغې ته V5 V6 په مډ کلیویکولر انټیریور اکزیلري مډ اکزیلري او د V2 او د V4 په منځ کې V3 لیډ لګي. نو داسې دا پریکارډیل لیډز داسې لګي. په دې ځای کې زموږ د خلکو نه یو عام ډېره کامن مسټیک دا کېږي چې دا کله V4 V5 V6 لګي دا موږ دلته لږ نږدې لګولي ستاسو د انډرسټینډینګ دپاره چې په کیمره کې ښکاري. خو دا لیډ لکه V4 دلته ولګي، V5 ته لاندې ولګي، V6 ته نور هم لاندې ولګي. نو دا اصل کې په یو پلین کې راځي لکه V4 5 6 دا به بالکل سیده ټول به په ففت انټرکوسټل سپیس کې لګي. یو مډ کلیویکولر لاین دی، بل انټیریور اکزیلري دی او بل مډ اکزیلري لاین دی. دا مسټیک یاد ساتئ چې دا V4 V5 V6 په سیم پلین کې پکاري لکه په سټریټ لاین باندې، خو صرف ځین یې بدلی په سیم انټرکوسټل سپیس باندې. جل وي نو کله نه کله چې ECG کې شیورینګ راځي یا ټیک نه راځي نو د اکثر دا جل نه وي استعمال شوي. نو دا ته په سکین باندې هم لګولی شي او دغه شان ته په دغه باندې هم لګولی شي. نو اوس به دا موږ لګو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې ریډ یور ګرین بوکس موږ به د ښي لاس نه یعنې د رایټ آرم نه سټارټ کوو. دا یاد څنګه کوي؟ دا داسې یاد کوي چې هر کار موږ د ښي لاس نه سټارټ کوو. په دنیا کې زیاتر خلک رایټ هینډډ دي یعنی ښي مټیان دي نو داسې د ښي نه سټارټ کېږي. نو اوس هغه نیمونیک ته اوس ولګوه افاق. که تاسو ګورئ که نه ریډ یور ګرین بوکس چې تاسو ته ما څنګه ویلي نو ریډ یور لکه ریډ یلو ګرین او بوکس. نو داسې دا لیم لیډز په دې طریقه باندې پوسټیریور ECG لیډز ته راځم. ګورئ دا د مریض ملا ده، هغه مخ اخوا دی، دا V7 دی، دا 8 دی او دا 9 دی. اوس دا څنګه لګي؟ دا یاد ساتئ چې انټرکوسټل سپیس هماغه پنځم انټرکوسټل سپیس دی کوم کې چې موږ لاست V6 لیډ لګولی دا د هغې کنټینویشن دی. نو دا په سیم پلین کې لګي خو پوسټیریور اکزیلري لاین باندې لګي. څنګه چې V6 په مډ اکزیلري لاین لګېدلی داسې د شا والا چې کوم اکزیلري لاین دی هلته به ته V7 ولګي. بیا دلته سکیپولا بون دی نو د دې دا ټپ چې کوم ځای کې فیل کېږي هلته به V8 ولګي. بیا سپاینل کارډ دلته تاسو ته سپاینل کارډ ریجز د هغې سپاینس پرسیس فیل کېږي، د هغې سره خوا کې د V8 نه لکه د سپاینل کارډ طرف ته V9 ولګي. پوسټیریور لیډز دا موږ د پوسټیریور مایوکارډل انفارکشن په صورت کې لګو. رایټ سایډ لیډز داسې لګي چې څنګه موږ دا V3 نه دی خوا موږ لیفټ طرف ته تلیو په نارمل ECG کې، دغسې به موږ رایټ طرف ته لاړ شو. فرق پکې صرف دا دی لکه دا به زموږ V1 شي، دا به V2 شي، V4 به
دلته په 5th انټرکوسټل سپیس کې ولګي. V5 به رائټ طرف ته په انټیریور ایکسیلری کې ولګي. V6 به په میډ ایکسیلری کې ولګي او V3 به دلته د دوانو په منځ کې ولګي. لکه د V3 نه چې څنګه ته لیفټ سایډ ته تللی وي په نارمل ECG کې، نو رائټ سایډډ ECG کې به ته رائټ سایډډ ته لاړ شي. صرف دا فرق دی پکې.